زاک سرتا سوینما کله په یو لار کې کله په بل لار کې کله یوځه کله بلځه او کله په زنګلونو کې او نن دلته زتا سوینما او جون کوي خیر خدای کنه بچا حزله می ملاټا وا که خپل زړه می رته کولاو کو نو آره آره او زخمی زخمی دے او زما دا هر زخم نبا تا تا جدا جدا آواز ها پر یاد روزی او هاگ آواز با بچوڑی تا برداشت نکی نه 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 بای ما تا وایا چه زما هم تجربوشی او بیاز دا خپلی بای خیال ساتا ما او هاگ غلطی زما نوانشی با کما غلطی چه ستاسو زلطا درد رسی دلی دے چه دا خبر دا نو دا خپل جون یو لمحه با در تا بیان کما خدا زړه زخمونه مې بیا تازه کیږي نه نه بھائی ما ته وایا ما خپل زوی وګڼه داسې ما وایا د زوی د نوم نه مې نفرت ده او چې پردی نو خدمت مې مې وکړې د الله د رضا لپاره او چې زوی شي بیا به هم دغسې یوازې ناسته یم څنګه چې مې ته وینې نه نه بھائی ټول زامن یو شانتي نه خو چې د انګریزي سبق په ځای پی دیني سبق وایې نو بیا د مور په ادب او په عزت باندې پوهیږي بچیا زه دغه غلطي منم چې ما په خپل زوی باندې انګریزي تعلیم وکړو ما چې غټ سړی چې جوړ شي او د دیني تعلیم نه مې لرې پاتې کو او د هغه د تعلیم دپاره مې په پردو کورونو کې کارونه وکړل تندې مې تېرې کړې او هغه له مې روپۍ ورکولې هغه به د تعلیم په نوم باندې زما نه روپۍ اخیستې او په یونیورسټو کې پیچرس آیس او سیرګټس کلجیا چې وسترې لوی لو پر جوړ شو او زه چې د دوی په حرکتونو پوهېدم نو په ما باندې ډېر ناوخته شیو بچوړې او بیا ما خپل زوی کېنو او سختې مې ورته بیان کړې چې ما ستا دپاره په پردو کورونو کې کارونه کړي دي او زکاتونه مې غوښتلې دي نو زوی راپسې راجګ شو او سغې سپورې راته وویل او ستا دې کارونو او زکاتونو په معاشره کې او په یونیورسټۍ کې ما ته یو لوی پیغور جوړ کړی دی او د تعلیم په ځای زه اوس په یو لوی لو پر باندې یادېږم او د دې ټول هر څه قصور واره ته یې په ما یې ګزارونه وکړل او د کور نه لاړ څه وخت پس نور یې هم خبرې ډېرې مخې ته رالې قرضې کړې وې او جواریانې شروع کړې وې او په کم کور کې چې اوسېږم هغه کور یې په جواریانو او قرضو کې وبېللو بچه د هغه کور نه چې زه به ټېلو او په دې خو باندې راویستې یم بچه نور یې هم ډېرې خبرې دي خو زما زړه دردېږي او خوږېږي چې د خپل زوی یو یو ناجایزه رایادو ابۍ خیر دی بیا هم زوی دی که په دې حالاتو کې هغه بیا هم ستاسو نه معافي وغواړي تاسو به یې معاف کوئ چې زه یې وینم زه یم چې د هغه وینې مې وڅکې او ته د معافۍ خبره کې چې سهولت یې راته نه شو جوړولی نو د خپله کوره خو به یې نه بې کوره کولم که نه ابۍ ما به د هغه خپل ظالم زوی سره میلاو نه کوي ولې هغه ته څه وایې دا هغه شکل په ما بد لګي ګوره ابۍ ستاسو د خبرو سره دا زما یو خواهش جوړ شو چې ستاسو د هغه ظالم زوی سره زه لازم میلاو شم ابۍ دا به ستاسو مهرباني ما سره لازم میلاو کوئ ابۍ ډېره ښه ده بچه هغه به هلته کې چېرته د لوپرانو ملګرو سره به بیټک کې ناستې زه به درته د لرې نه به ګوته وښیم خو زما نوم به ورته نه اخلي ما به ورته نه ښیې هو لاشتې راله ګزارونه را کړې دي لاسې راله هېټه زخمي کړی دی راځه چې ځو راځه چې ځو هما نوم به ورته نه اخلي انسپکټر صاحب مال لگ مولت را کئی زولا ترپو بندوبست کوما مخکې شاه د هر چا سره چالاکی کولای شي خو زمونږ سره ستا چالاکی نه چلیږي اسپای ماما تاسو وته وای چې مال مولت را کی پلیز تا د یو ګنګاله پیسې اغسی دي خو زه تا نشم پرې خو دے الکه زمونږ نور وخت مخرب وا زمونږ په سر نورم ډیر کارونه دي انسپکټر صاحب مال مولت را کئی پیسې ولا ګورما او کمال مولت نه راکوي نو په دې ځګي به ممر کوي خو تانه ته د سره نه زما الک را مخ کې کا او په زور راولا یس سر مختیشا زه او کا په وحل وحل دی بوزو انسپکټر صاحب مر می کوي خو نه زم در سره
ابے تہ ہو پخپل جی جاڑے خود دی گونگا پی روپے دی او خود تعالی جز دے بچڑیا 100 روپے دی پی دیر زر روپے دی پی ابے بچیا مال لگ مولت راکا زبول بندو بسکم خود زما جوتے سمو ہے بچڑیا زما جوتے سمو ابے دے نور دے یقین قابل نہ دے پادشے دو زمون زرس تڑے کو زمون نمک کے افسران تپوس کئی بچیا مال لگ مولت راکا زبول بندو بسکم تا روپے بدل ز در بچیا نرشتہ لگ سب روکا بچیا بچڑیا دوا لے کی دوا لے ہتھ تیرا گھرتا پہ کی خلاص ہے گئی ہم زمانہ بچے نے دانت کڑی لری گئی ہم زمانہ بچے نے آزاد کری ابھائی دوا لے واپس کیے دا اور استاد جی پیسے با زور کوما سرو دا پیسے په زور کوم ابای زستا پس مخت سلام کوم د خپل زوی د دمر ظلمونو باوجود د هم خپل زوی خپکهږي تا خوئل چې زه د خپل زوی په وینو نه مړېږم زم چې مې غوخي خوړې او وستر نه د خپل زوی لک شانته سزا برداشت نه کړې شو بچیا د بچی خوګ ډېر ګران وي او د بچی خوګ د هیڅ نه مند برداشت کیږي بیا ابھائی دا کم زوی خبری کے دا حاغ زوی دا کم زوی چی ستا پا تکلیفونو او مشکلاتو ترس ندے راغلے دا کم زوی خبری کے دا حاغ زوی کم زوی چی ستا پا مجبوری او ستا پا غربت پوری خندا کری دا او ستا پا غربت پاندی شرم محسوس کرے دے او تا تی مور ندی ویلی دا کم زوی خبری کے کم زوی چی تالا دا خوشحالے پزے دردو ندر کری دی او هغه زوی کم زوی چې ستا تکلیفونه او غربت او غریبۍ په خدمتونو لا د پیغور رنګ کړي وو ابې بس کا د خدای د پاره بس کا دا زوی به تا په زړه نور دا غو نه درکړي بس دوست بس زما مور زما جنت زما قبله دا او نن چې زه د نوفر په نوم یادې کم نو دا د مور ډېرې مینې او ډېرې نفو خو کاش چې ما د مور د ډېرې مینې نه او د ډېر روپو نه غرته پیدا اخیستې وه چې نن زه د ماپۍ قابل پاتې نه شوم هېڅ چرې پاتې نه شوم چې زه د خپلې مور سره سترګې نه شم لګولی زما ردونه بدې باوجود بیا هم زما مور زما سره ډېره مینه کوي ډېره مینه کوي واقعي چې مور موري مورې زه ستا عظمت ته په دواړه لاسه سلام کوم ما معاف کا مورې ما معاف کا مورې که تاسو زه معاف نه کړم نو زه به ځان په خپله معاف نه کړم مورې زه به ځان په خپله مړ کړم په خپله بچیا ما معاف کړی ستا د ډېرو بدو باوجود بیا هم ما تا د بدوا نه ده کړې او ستا د کله بدوا کلا چې بیمار وم زورې دلی با مور خو کعبه دا مور خو قبله دا مور خو جنت ته مور لوی دولت ته رور دملا تیر دے بلار مصور دے تا زما د ژوند ته تسلی مور